Pakistan tehlik insan zindabad. Malak bakar suna zindabad. Kam kam kana zindabad. Ay ay bichi ay musi zindabad. Raze utu nawar glechi watan musi abad. Zindabad zindabad bakar zaman zindabad. Zindabad zindabad bakar zaman zindabad. Zarur bawood gati da piti ay pabaniya. Zarur bawood gati da piti ay. موږ د مشرانو کومې کیسې وکړې دا صحیح کیسې وکړې ټوټې زه په خپله لکه د بیا نه صرف باندې ووټ دپاره راغلی موږ د پی ټی آی صحیح کرکنان یو انشاءالله زموږ ملک صاحب الیکشن ګټي موی پر دانان د سیده لګه یو د فرمې د الیکشن کټلې غندو کې مو د یقین د مو الیکشن آی آی پی ټی آی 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 پی ټی آی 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 پی ټی آی امید ته خدای کې یو تو سو بلایو تو سره په ود ودری تو ته خدای کې نو تاسو ته خدای کې بیا پیری انشاء الله ته خدای دې د مخکې ته کوم روان د کتاب د کې نو تاسو ته کوم یو کې او خان په لپاره مو د الیکشن د خیر پاکستان تحریک انصاف زندہ باد پاکستان تحریک انصاف زندہ باد ملک فخر زمان زندہ باد ملک فخر زمان زندہ باد قوم چمکنائے زندہ باد قوم چمکنائے زندہ باد